ته ناست و چمن کې د غ شانتی والله ولاړو میارو د لاس نه را جک والله میله پلان دي لري ورک شمال خدای دې تباکه دا چیته دې ځان منډلی دی سر خوړلی والله نن نه به د ټولو روسیانو سګړېږم پالتینیانو سګړېږم 300 والا ګوټ ګوټ مانه نه زړګه والله چاته هم زړکې څه نشته نه په اډۍ شوق کې تلی نه په دې شی نو شوق کې زو نه په هغه کې شوق کې زو خو چې دا څوک تکابر وکړي که نه زه وم چې ولاړ پې سور شم په ایمان انسان به د غلو ډک دی تکابر به کړي دلته والله چې ماله په دې لارې باندې دوه درې کسان میلاو شوي ودرېږه ودرېږه شکله زه ته هم زړګه ګاډی ډک دی په ډک ګاډي کې زه نه شم ودرېده دلته وزان نمبر ته سوټا خان ټوله ورځې د شانډې تیل خرڅوي پوه شوې دا دیشیله دغه که یو دا دیشیله یو غریب سړی په ریاض کې پروت دی نن یې لسمه درې میاشتې وشوې هغه ایستی نه شی ځان ته کله مرمور خان ویسته او کله ویسته موږ د عوامو خدمت کوو د عوامو نه جیب ډکوئ خسپسو مننه سلام څو خو چا زړه نه ازاروم که نه که څوک دلته ماته ګفټ کوي که څوک ماته خپل زړه نه کوي که څوک ډبل ټیپ کوي که څوک داسې لایف شیر کوي څوک وتاسې ناسته چا زړه خو نه ازارو نو ای کوتا کا لیټ مافي سم سم لمبا ای اودای کا څه کوڅه ښه کوڅه کوڅه بس ټیکټ دی کړه خدای دې تبا کا چې تبا شي نیغه پکې ناسته چا سم لکه بیرې په شوګې بوټي ته ختلی سلام علیکم سلام ټولو ته سلام زړګا سپی مرا لګا زړګا دلته کونی کومه ګوره بیا د باندې در سوارېږم سپی ما ته راونه لګه ما ګوره ډېر خلک والله زه سندل د لایف نه کوزه کم سپا خبره سي هلته ګاډی واډې شروع کړې ډاس ورکم لایف نه کوزک مانا نه دلته به ماله ګوره نفرت سړی نه راځئ ما څه چې پښتنو څه کم سړی نفرت کوي به سره راځئ م نه دلته مال ځکه چې زه چا سره نفرت نه کوم د هر یو سره ما د پلان دي څه دلته راشي دوه درې ګلونه رغولي چې ګنې ما ته به دا دانه راواچي دا ګۍ مې نشي چې درته روایې در وایچوم سلام علیکم سلام لایب مې نه شیر کېږي زړګو لایب در سره شیر کوي دا د